راځو بیا مایکروسافت اکسس پروګرام خلاصو. blank desktop database. دا کلوزو او کریټ ته ځم. کریټ کې ټیبل ډیزاین ته ځم. لیکم آی ډي نیم صحیح پروګرام او فیس. دا ما سره نمبر شو صحیح او دا کنټرول او څه په نوم کم په نوم یې صحیح دا چې کنوم او دې کې ریکارډ اچم دې ټیبل کې مثلا علي خان نبی ولی احمد غنی اکبر رفی اسلم احمد غنی اکبر صحیح. DL, CL, DIT, CIT, DIT, Excel, Access, MS Word, MS Excel, DI. صحیح دا قسمه شو. دینه کاپی کنټرول سی او کنټرول وی صحیح. او دلته راشه څه په نوم افس په نوم صحیح ده. سټرکچر پکا دا فیلډونه دی راشي افس په نوم او په دې کلیک مثلا لیکم اجمل ایمل آصف ولی جاوا صحیح سی پلس پلس CL DIT دا فیسونه شو. دا کلوزوم راځم کریټ راځم او کیو ډیزاین دا کلوز صحیح ده. یونین د یونین په واسطه مونږه د دوه ټیبلونو څخه ریکارډ راویستلی شو صحیح ده. لکه زه غواړم اوس یو دا شو یو دا شو دې نه زه ریکارډ راوباسم. په دې یونین باندې کلیک کړه دلته ولیکه سلیکټ څه شی لیکم سلیکټ آی ډي پکې وه صحیح ده او نیم کاما څه شی پروګرام کاما فیس صحیح فیس صحیح. فرام کم ټیبل فرام کم صحیح. ویر څه ویر نیم مساوي څه سره ویر نیم مساوي مطلب ویر لیکم نیم صحیح ده. ویر نیم مساوي څه سره اسد سره صحیح ده. او دلته راشه یونین صحیح ده او سلیکټ لیبل ټیبل سلیکټ آی ډي صحیح کاما نیم کاما څه پروګرام کاما څه فیس فرام څه کم ټیبل فرام افس ټیبل صحیح. ویر صحیح ویر پروګرام څه پروګرام مساوي څه سره ډي ایل سره ډي ایل دا کلوز راځم دا صحیح ده. دا اوکې او دا هم اوکې که اوس په دې باندې کلیک کړه صحیح ده. دلته ماته یو ایرر راکوي صحیح ده. راځم په دې رایټ کلیک کړه صحیح ده. سلیکټ آی ډي نیم پروګرام فیس فرام کم ویر نیم مساوي څه سره اسد سره
union select ID name program fees from office o double f I c where دا where spelling تاسو غلط دی کنه صحیح دلته راشي where صحیح دا اوکې او په دې باندې ډبل کلیک کا دا دلته ماته صحیح ده ماته کوم ریکارډ راو نه باسلو صحیح ده ولې را نو باسلو اوس دلته راځم دی کې اسد ما سره نشته دی صحیح ده راځم دلته راځم ریکارډ ډي ال وای صحیح ده او څه شي نوم صحیح ده اسد شو کنه په دې باندې اوس کلیک کوم ماته اسد دی لسم راو باسل خو دې بل ټیبل نه چې راو نه باسل دې بل ټیبل کې تاسو مطلب رائټ کلیک دا ډیزاین تراشه صحیح ده د ډي ال نشته دی ورته جاوا راو باسه څه شي راو باسه جاوا تراشه جاوا صحیح او دا شي کا کلوز او چې دا څومره جاوا ریکارډ یا هغه تاسو په ټول شي کوي راو باسه اسد په جاوا راو باسل دی یو هغه نه او دی بل نه چې راو باسلو په نوم راو باسلو په نه شو یا دلته راشه د څه وکي راځم بیرته زما سیسته زما کیوري ډیزاین ته زما سوري راځم کیوري ډیزاین صحیح ده او دا کلوز کله چې کلوز کو په یونین باندې کلیک کا دلته ولیکه سلیکټ صحیح ده سلیکټ آی ډي کاما نیم کاما څه پروګرام کاما فیس څه فرام څه شي کم ټیبل وکړه صحیح ده کم سی او ام کم صحیح کم ویر نه مساوي سره شي اسد سره نوم شي اسدي یا بل نوم ورکړه صحیح ده یا دلته راځم نوم شي لیکم غني لیکم غني صحیح ده او بیا دلته ولیکه یونین څه شي لیکم سلیکټ صحیح سلیکټ آی ډي دی بل هغه کې آی ډي وکنه نیم ټول فیلډونه پروګرام صحیح کاما فیس فرام کم ټیبل فرام آفیس ویر صحیح ده دلته راځم ویر نیم مساوي سره شي ایمیل سره شي صحیح ده ایمیل سره شي صحیح ده دلته راشه دا ران کا دلته اوس به ماته یو ایرر سلیکټ سپیلینګ تاسو شیره اس ای ال ای دا اس ای ال ای ای سی ای ټی دا سپیلینګ ما سره غلط اس ای ال سلیکټ او دا ران کا صحیح ده څه شي ویر سپیلینګ هم تاسو شیره غلط دی وی ای آر صحیح ده او دغه ای لري ویر وی ای آر ای صحیح او دا رن کا صحیح ده بل نیم څه شي ویر نیم مساوي سره ایمیل سره یونین سلیکټ آی ډي کاما نیم پروګرام سلیکټ استاد د ای لري کم دی لاسونه مې یخ دي نه پوهېږم پوه نه شو اوس دې کې دوه ریکارډونه څنګه راوباسو دوه ریکارډونه د دوه ریکارډو دپاره زه دلته لازمه کیوري ډیزاین ته ځم او دا هغه کا کلوز کا او بیا لیکم سلیکټ څه شی لیکم آی ډي سپیلینګ ته ګورم نیم کاما څه شی پروګرام کاما فیس فرام څه شی فرام کم صحیح ویر صحیح ویر نیم مساوي څه سره شي اسد سره شي اسد یو نه اسد رو باسه اور صحیح ده نیم مساوي څه سره نیم مساوي لیکم اکبر لیکم صحیح ده بیا دلته راشي یونین صحیح بیا ولیکه سلیکټ آی ډي کاما نیم کاما څه پروګرام کاما فیس فرام څه فرام آفیس صحیح ویر صحیح شي ویر نیم مساوي سره ایمیل سره صحیح دلته راشي ایمیل صحیح دا کلوز په دې کلیک سره یو نه اسد او اکبر او بل نه ایمیل او بس پوه نه شو همداسې پروګرامونه دلته راشي دا کلوز او لیکم څه شی لیکم سلیکټ آی ډي کاما نیم کاما پروګرام کاما فیس فرام څه فرام څه شی فرام کم صحیح
فرام څه فرام کم ویر څه شي ویر نیم مساوي څه سره ویر نیم مساوي څه سره اسد سره صحیح ده اسد سره صحیح ده یا پروګرام دې در پروګرام باندې کوم ویر پروګرام مساوي څه سره اسد سره صحیح ده نه ډیل سره ښه او دلته راځم ډیل سره صحیح او دلته راشي یونین یو ان آی او ان یونین سلیکټ څه لیکم سلیکټ آی ډي کاما نیم کاما څه پروګرام کاما فیس فرام څه فرام آفیس ویر پروګرام څه ویر نیم څه مساوي ایمیل سره پروا نه کوي صحیح ایمیل سره صحیح دلته راشه دا کلوز صحیح دا اوکې صحیح همداسې فیس صحیح ده فیس څنګه کېږي راځم کیوري ډیزاین ته ځم او دا کلوز کا یونین باندې کلیک کوم څه لیکم سلیکټ آی ډي کاما نیم پروګرام کاما فیس څه شی فرام څه فرام کم ویر فیس مساوي سره سلو والا سره یونین صحیح سلیکټ آی ډي کاما نیم پروګرام څه شی فیس فرام څه فرام آفیس ویر دلته راځم ویر څه فیس مساوي سره فیس مساوي بس صحیح کوټیشن کې باندې نیسي دا کلوز صحیح په دې کلیک وکړئ مشکل بس دی په ادامه به د خیره سبا ووایو